صحیح بخاری د امام بخاری رحم الله هغه کتاب چې په هغه باندې د ټولو مسلمانانو اجماع ده چې د الله د کتاب نه بعد صحیح کتاب همدغه کتاب. په دې مبارکو درسونو کې او په دې مبارکه دوره کې به موږ ان شاء الله د خپل عوام په دې خبره باندې پوه کوو چې په صحیح بخاری کې څه دي. په دې مبارکه دوره کې موږ کوشش او محنت بدای چې د مسلمانان وتړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې سره هغه کې کامیابی ده د دنیا او د آخرت. نو دا پروګرام ښه په شوق سره ګورئ او د دې لپاره خپل وخت ورکوئ چې ستاسو دنیا او آخرت دواړه ښایسته شي.